لوی زړه. لنډه کیسه ویونکي او لیکونکي ثنا سیلۍ محمد. دا ورته یو عادت جوړ شوی و. کله به چې ما ورته ویل نن د رسم د ایستلو ورځ ده، هغې به په تلوار خپلې بکسې ته لاس کړ. خپله د رسم کتابچه او رنګه قلمونه به یې راوایستل او د رسم په ایستلو به بوخته شوه. زه پوهېدم چې هغه به د څه شي رسم وباسي، ځکه چې د هغې په زړه او ذهن یو انځور ځای درلود. خو بیا مې هم غږ پرې وکړ: سپوږمۍ، ته د څه شي رسم وباسې؟ هغې په وړه ژبه ځواب راکړ: زه د یوه زړه رسم وباسم، یو مهربانه او لوی زړه، لکه د مورجانې زړه. ما وپوښتل: ته څه خبره یې چې د مورجانې زړه دې لوی دی؟ هغې پرته له دې چې ما ته وګوري ځواب یې راکړ: مور مې وایي زما زړه ډېر لوی دی او زما زړه هیڅ کار ته نه تنګېږي. ما ورنه وپوښتل: ستا د مورجانې زړه کومو کارونو ته نه تنګېږي؟ هغې دا ځل وړې خوږې سترګې راپورته کړې او ویل: د کور کارونو ته، د نیا خبرو ته او د پلار جان غوسې ته. سپوږمۍ بېرته د رسم په جوړولو بوخته شوه. څو شېبې وروسته یې غږ وکړ: ښوونکي، زما رسم تمام دی. هغې د رسم کتابچه ما ته ونیوله. یو ښکلی زړه یې رسم کړی و چې په شوخو رنګونو رنګېدلی و. هغه ډېره خوږه وه. هغې په خپل واړه جسم کې یوه لویه او زړه اروا درلوده. یوه ورځ د ښوونځي د ادارې له لوري ماشومان د تفریح او چکر دپاره د ساحل غاړې ته یوړل شول. ټول ماشومان په لوبو بوخت وو، خو وړه سپوږمۍ له نورو ماشومانو لرې سرګرمه وه. زما په هغې پام و. هغې لوبې کولې او کله کله به یې خپل واړه لاسونه خپل تندي ته یوړل او له سترګو به یې تور پیکی پورته کړ. زه هم ورو ورو ورغلم. د هغې خواته ګورم چې هغې د ساحل په پسته خاوره کې بیا هم یو زړه رسم کړی دی. ما ورنه وپوښتل: سپوږمۍ جانې، دا څه دي؟ هغې وویل: ښوونکي، دا یو زړه دی، لوی او مهربانه، لکه د مورجانې زړه. هغې لکه وړه ښارو منډې را منډې وهلې. زه د هغې په خنداګانو او په خبرو کې دومره ډوبه وم چې خپل چاپېریال رانه هېر و. سپوږمۍ غږ را باندې وکړ: ښوونکي، راځه یو دیوال به له دې زړه نه تاو کړو تر څو څوک د مور زړه مات نه کړي. زه هم لکه ماشومه له سپوږمۍ سره له زړه نه د دیوال په تاوولو بوخته شوم. نږدې مازدیګر و. د تفریح وخت هم تمام و. موږ هم زده کوونکي راټول کړل. لومړی ښوونځي ته او بیا هر څوک خپل کورونو ته لاړل. ټوله شپه مې په دې کې فکر کاوه چې سپوږمۍ ولې تل د خپل مور د لوی زړه یادونه کوي. آیا د دې تر شا کوم راز دی؟ آیا سپوږمۍ ما ته څه ویل غواړي؟ په دې سوچونو کې وم چې شپه له نیمایه تېره وه او زه ایله خوب وړی وم. سهار ناوخته له خوبه راویښه شوم. په ډېر تلوار مې ځان ښوونځي ته ورساو. کله چې د ښوونځي انګړ ته دننه شوم نو چپړاسي وویل: ښوونکي، مدیر صاحب له تاسو سره کار دی. خدای شته لږ وارخطا شوم. ما ویل چې څه به شوي وي. کله چې د ادارې دروازه مې خلاصه کړه ګورم مدیر له کړکۍ نه د ښوونځي انګړ ته ګوري.
هغه پرته له دې چې ما ته وګوري ویې ویل کښېنه ښوونکې. ما وپوښتل مدیر صاحب خیر خو به وي؟ هغه وویل هو خیر دی. ستاسو نه مې یوه پوښتنه درلوده، آیا تاسو سپوږمۍ پیژنئ؟ ما ورته وویل هو، هغه زما زده کوونکې ده او ډېره خوږه ماشومه ده. مدیر وویل هو، هماغه خوږه ماشومه درته یادوم. آیا تاسو په دې خبره پوهیږئ چې هغې څه موده وړاندې خپله مور له لاسه ورکړې؟ ما وویل نه، زه په دې نه پوهیږم. مدیر وویل څو موده وړاندې د سپوږمۍ کورنۍ د قاچاقي لارې له خوئیباد نه بهر سفر درلود چې په لاره کې د دوی کښتۍ غرقه شوه او په دې پیښه کې د سپوږمۍ مور خپل ژوند د لاسه ورکړ. خو تر څو چې مور یې ژوندۍ وه، سپوږمۍ یې په غېږ کې نیولې وه او هغې ته یې ډاډ ورکاوه چې زړه مه کوچنی کوه، الله به هر څه سم کړي، زړه دې لوی ونیسه. زه تازه په دې خبره پوه شوې وم چې سپوږمۍ ولې تل د خپلې مور د لوی زړه یادونه کوي. دا د هغې د مور وروستۍ خبرې وې چې د سپوږمۍ په ذهن کې پاته وې. مدیر زیاته کړه پرون تاسې د تفریح په وخت کې د ساحل په غاړه کې وئ او سپوږمۍ چې کوم ځای کې لوبې کړي دي غواړي چې نن بیا هم هغه ځای ته لاړه شي. له تاسو نه مې هیله دا ده که زحمت نه کېږي ورسره لاړه شئ. زه چې هکه پکه پاته وم بس دومره مې وویل ولې نه، زه ورسره حتما ځم. مدیر وویل دا د دې لپاره چې د سپوږمۍ رواني حالت ښه نه دی او د هغې ډاکټر سپارښتنه کړې ده چې هغه نه باید خفه شي. زه له ادارې راووتم. سپوږمۍ سره د پلار یې ولاړه وه. پلار یې وویل ښوونکې زحمت مو راوبښئ. ما وویل هیله کوم. د څه شي زحمت؟ د سپوږمۍ دپاره زه حتما ځم. پلار یې وویل سپوږمۍ ټوله شپه خوب نه دی کړی او سهار وختي یې دا ګلان له باغچې راټول کړي دي او وایي چې په دې د مور د زړه رسم رنګه کوم. ما ترخه مسکا وکړه او ومې ویل حتما موږ به هغه ځای ته لاړ شو. زه سپوږمۍ او د هغې پلار د ساحل غاړې ته روان شو. کله چې هلته ورسېدو نو سپوږمۍ په تېزه منډه له موږ مخکې ځان رسم ته ورسوه. د رسېدو سره سم یوه بده کریغه یې له خولې ووته. زه او پلار یې ور اوچت شو. هغې ژړل. ما غېږ کې ونیوله، د لاسه مې کړه. ورنه مې وپوښتل ناوکۍ ولې ژاړې؟ هغې وویل وګوره د مور زړه چا مات کړی دی. اوس د دا څنګه رنګه کړم؟ ما چې رسم ته وکتل، د رسم یوه برخه د اوبو څپې له ځان سره وړې وه. هغې سلګۍ کولې او ما د هغې د کرارېدو بهانه لټوله. ناڅاپه مې یو فکر ذهن ته ورسېد. ورته مې وویل د مور زړه چا نه دی مات کړی سپوږمۍ، هغه همدلته دی. هغې خپلې اوښکې په وړو لاسونو پاکې کړې ویې ویل چېرته دی؟ ما ورته وویل همدلته. بیا مې د هغې مخ سمندر ته واړاوه. ورته مې وویل وګوره د مور د زړه یوه برخه له دې سمندر سره یو ځای شوې ده. اوس نو ته فکر وکړه چې د مور جانې زړه به څومره لوی شوی وي. هغې په سترګو کې وخندل. هو دا خو ډېر لوی دی. خو بیا لږ خفه شوه. ما ورته وویل نو ته ولې بیا خفه یې؟ هغې وویل اوس به زه دا څنګه رنګه کوم؟ زه خو نه دومره رنګه قلمونه لرم او نه ما ورته دومره ډېر ګلان راټول کړي دي. ما ورته وویل دا کار اسانه دی. زه او ته به دا ګلان پاڼې پاڼې کړو او بیا به یې په اوبو کې واچوو. د ګلانو له رنګ نه به اوبه رنګ واخلي او د مور جانې زړه به هم رنګه شي.
هغې په تلوار ګلان پاڼې پاڼې کړل. بیا یې خپله وړه لمن په منګولو کې ونیوله او په اوبو کې یې تشه کړه. ما او هغې تر ډېرو د اوبو په سر روان ګلان څارل. هغې ناڅاپه غېږه راکړه او ویل: ته ډېره ښه یې، ستا زړه هم لوی دی لکه د مورجانې زړه. ما سپوږمۍ خپل زړه پورې ونیوله او په مړو اوښکو مې وژړل. ما وژړل د سپوږمۍ په معصومیت، د هغې په پاکي. ما وژړل په دې چې زما زړه د سپوږمۍ په شانتې لوی نه و. هو، ما وژړل. لوی زړه. لنډه کیسه ویونکي او لیکونکي ثنا سیلۍ محمد. دا ورته یو عادت جوړ شوی و. کله به چې ما ورته ویل نن د رسم د ایستلو ورځ ده، هغې به په تلوار خپلې بکسې ته لاس کړ. خپله د رسم کتابچه او رنګه قلمونه به یې راوایستل او د رسم په ایستلو به بوخته شوه. زه پوهېدم چې هغه به د څه شي رسم وباسي، ځکه چې د هغې په زړه او ذهن یو انځور ځای درلود.